الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم کہ اللہ حرام کری دی آغا حلال گنن اور تحریم ما احلہ اللہ کل پونوان دا الہ کل پونوان دا توحید کل پونوان دا برکت کل پونوان دا تسبیح ہو توحید اہم مسئلہ وا پائبانی دا مشرکانو نہ اعتراضونا اہم ذکر کو بیا اثبات دا رسالتو دویم مقصد ہو اور دریم صداقت الکتاب دا مشرکانو اعتراضونا کل پر رسالت باندے کل پر صداقت دا قرآن کریم باندے بیا ایمان بالآخرت اور دا کفار اعتراضونا بیا سلور ممداتو جہاد انفاق تنظیم اور آداب دادری ذکر شیو جہاد انفاق تنظیم اس سلورم دا ممداتنا آغد آداب آداب دا دین کار دا کول پانننے سبق دا ممیداتنا سلورم قسمو الاداب دین کار کول دا پارا او آخرت تا دا تیارے دا پارا مومنانو کی آداب راتلل دایو اہم و ضروری چیزو قرآن کریم مومنانو تا ترغیب ورکئی چی مشر کشر آداب اوپی جنی دا مشر آداب دا کشر سورہ حجرات کی بیا آداب سبعہ ذکر کئی سورہ حجرات پاکستان پارا کیوں ہو رہی آداب سبعہ مومنان لور کئی اول ادب اول کی یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تقدموا بین یدی اللہ ممکہ کی گئی حکم دا اللہ نو ورسول اللہ سنت دا پیغمبر علیہ السلام نو قرآن اور سنت نا ممکہ کی گئی رضان شہرت مکوئی دویم ادبو آیت نمبر دویم کے اور اٹول پر لفظ دے ایھا الذین آمنوا سرا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی نبی علیہ السلام آبان اخبر آواز مونچت ہوئی دا بی ادبی مکوئی دا امیر تابداریو کئی دا مشر تابداریو کئی دریم ادب شوگم آیات کی یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا یو بیدبار راشی نتاسو تبین کوئی تحقیق کوئی فتبینوا سلورم ادب کہ دو مومنانو و مومنانو کے اختلافات راشی دو ڈلی جوڑی شی دائرو وکوئی نحم آیات وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا کہ دو ڈلی دو مومنانو نو جنگو کی فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا صلح کوئی پمیند دے دوارو کے مومنان ترمین ذات صلح کوئی کہ جگڑ راشی فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا کزیاتے کہ یو دے دوارو نا ذکر مومنانو کم کل کل اختلافات رازی چی اختلافات راشی ندائی ترمین ذات صلح کوئی فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا وَذْكَ چرے زیاتیو کہ یو دے دوارو نا عَلَى الْأُخْرَى پبل باندے کہ یو زیاتے کئی پبلو فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ یو زیاتے کئی پبل باندے فَقَاتِلُوا الَّتِي جنگ کوئی آگے ڈلے سرو تاوی کیا زیاتے کئی حَتَّى تَرْدِي پوری تَفِيءَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ
چې راو ګرځي حکم د الله ته کوم ډله چې زیاتې کوي نو هغه سره بیا جنګ وکړي. پنځم ادب یو لسم آیات کې یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم. مومنانو ته خطاب کوي یو بل پورې ټوکې مه کوئ. د الله په نس تاسو څه بدلوي چې کوم یو بهتر دی. سړي یو بل پورې ټوکې نه کوي، ښځې یو بل پورې ټوکې نه کوي. شپږم ادب آیت نمبر 12 کې یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا. مومنان ته وایي ځان وساتئ د ډېر عمل کولو نه په ګمان باندې. ګمان چې دی دا غیر اختیاري دی. زړه کې یو خبر راځي دا اختیار کې نه او عمل په مه کوئ. اجتنبوا کثیرا من الظن ځان ساتئ د ډېر عمل کو نه په ګمان. نبی علیہ السلام روانو د شپې یو صحابي په مخ ورلو. نبی علیہ السلام ته زر او فرمایي چې دا زما خپل بیبي ده. نو صحابي ته اجازه مې پتا باندې تاسو باندې به موږ شک کوو. وینا بل با او تکلیف کې نه چې هغه په دماغ بوج راشي چې دا څوک دی وسره. دا نه وزن ساتي تهمت نه. وم ادب بیا آیت نمبر 13 کې یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر وانثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. یا ایها الناس ټول دنیا له خطاب وکړو. دا پنځه خطابات یا ایها الذین آمنوا سره یو په طائفتان من المؤمنین باندې او دا یو بیا یا ایها الناس ټول دنیا له خطاب دی. علاوه د یو مور پلاس نه پیدا کړی دا او دې چې تقسیم شوی دی دا دې لپاره چې یو بل پیژنې. تاسو مې ډلو کې قبیلو کې تقسیم کړی لتعارفو چې یو بل او پیژنې. باقی دا الله په نس باندې ان اکرمکم عند الله اتقاکم مکرم او معزز دستا سنو ونین دا اللہ اتقاکم پریزگار سا سورے چیزوک پریزگار وی متقی وی پریزگار وی دا اللہ پنیز آغا غور دے آ بہتر دے. نو آداب سبا دے مومنان لذکر کو جزان کے بعد آداب راولی ادب براولی. سورہ فاتر کے لسم آیاتو گو رہی آیت نمبر 10 دوشتم سپارہ سورہ فاتر آیت نمبر 10 دوشتم سپارہ لسم آیات دوشتم سپارہ سورہ فاتر آیت نمبر 10 من کان یرید العزت وللہ العزت جميعا الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه. من کان یرید العزت سوچ غواړي عزت وللہ العزت جميعا خاص اللہ علیہ اختیار دی عزت ټولو الیہ دی اللہ تا یصعد الکلم الطیب خیجی کلمات طیبہ. زاد المسیر کی ابن جوزی مولا معنی کئی کلمت طیبہ لا الہ الا اللہ ایتا کلمت طیبہ ہوئی. کلمت طیبہ اللہ تخیجی والعمل الصالح یرفعه اور نیکمن چرے والعمل الصالح یرفعه اچتائی نیکمن دو معنی دی اچتائی نیکمن لرو کلمت توحید یرفعه کی ضمیر راجع دے عمل صالح تا وہ ضمیر یرفعه کی ضمیر راجع دے عمل صالح تا او دا ہو ضمیر دا توحید تراجع دے اچتائی دے نیکمن لرو کلمت توحید توحید چنوی توحید چنوی نو عمل قبلی گنا یرفعو کی ضمیر راجع دے عمل صالح تا او ہو ضمیر توحید تراجع دے اچتے دینے کمن لرو
کلمه د توحید دا نیک عمل چې دی نو دا توحید یو چتای یرفع اوچتای دا توحید نیک عمل لرو چتای او یا د دې په عکس باندې معنا یرفع الله الذین یرفع والعمل الصالح یرفع اوچتای د توحید لرو نیک عمل چې سړی کی ادب وی ادبناک سړی نه الله د دین کار اخلي بیا ادب سړی شیخ القرآن نے مولا فرمائی بیا ادب سړی نه الله د دین کار نه اخلي ادبناک سړی وی نو هغه نه الله د توحید کار اخلي د دین کار نه اخلي بیا ادب سړی نه دین کار نه اخلي دارنګه کله چې یو سورۃ شروع کیږي نو آئے نمخ کے با پنځه خبرې بیانېږي هر یو صورت نمخ کې پنځه خبرې کله دا پنځه والا په یو صورت کې وي او کله پکې لګي وي د قران کریم په مقصد باندې یو سړی ځان پوي د هر صورت نمخ کې بلا پنځه خبرې هر پر پیژندل ضروری دي یو ربط د صورت ربط تړلو ته وي کنیکشن ته وي یو ځای کول ته وي یو صورت ته نچای پسې دا ترتیب د نزول چې نو دا جدا وي او مصحفي موجوده ترتیب دا جدا وي نو چې ترتیب نزولی جدا دی نو په دې صورت پسې ولې راوړو دای ته وي ربط تړونه د دې صورت مخکې سره تړون سره دویمه داوا د صورت داوا دیو صورت په مقصد باندې ځان ویلو لپاره طالب د قران لپاره دا ضروری چې داوا د صورت پیژني داوا موتوي مقصد وتوي نچوړ وتوي مغز وتوي دې صورت نچوړ مغز او خلاصه سره درېمه خبره امتیازات امتیازات تو صورت انگلش کې وته ډسټینکشن وای تمیز جداواله امتیازات هر صورت نمخ کې طالب د قران ته دا پیژندل پکار دي چې یو صورت د بل صورت نه په کومو مسلو باندې ممتاز دي دا ځکه مسلې چې په دې صورت کې شته او بل کې نشته څلورمه خبره تقسیم د صورت کله چې ته قران زکه قران باندې ځان پوهه نو طالب د قران کریم ته دام د فائدې نه خالی نه ده چې دا خبرو پیژني چې صورت په څو حصو کې تقسیم دي لکه سوره بقره چې دا ناسلور حصے ده کله چې تا تقسیم نه پیژندلې لکه مثال په تور باندې یو کور دی په کور کې د اوسېدو کمرې وي لونج وی پکې کچن وی پکې باترومونه وی پکې نو چې تا دا پیژنې په خوا دا د کلی یو سړی او ناغه اسلام آباد ته تلو چا سره ډرایورو دا یو بنگلې ته چلاړ نه تکي باتروم یو کتو بنگلو کې یو باترومونه ټیلونه یې پکې ودا نه لکلو د کلی سړیو ناوی دا کمره پکې ډیره خسته ده باتروم یادولو او چې تا ته پته نی دا څه شی دی نو دا څه ته صورت کې ته تو پیژنې چې دا صورت څو یې شی دی نو علاوه بیا ته په قران باندې پوهیږي فهم د قران شیخ العرب والعجم شیخ القران والحدیث حضرت العلامہ امام محمد طاهر نور الله مرقده او داغی جانشین قائد محترم شیخ القرآن مولانا موطیب صاحب آئی قرآن کریم عوامو تا آسان کرے دے قرآن کریم ہی آسان کرے دے فهم دا قرآن بانے سڑے دے رہا پاسان سر پوئی اللہ دا پکی لکھ تیس کر دا پکی تیس کر پاسان بھی بانے سڑے پوئی گی چې دا سورت تقسیم ته پیژني سوره آل عمران درې سره بیا سوره نساء درې سره
دارنګي پنځمه خبره په یو صورت کې مشکلات ته صورت. نو مشکلات قرآن کو اللہ پاک کوئی آسان کتاب دے. سورہ قمر کے سلور ذلے ویو صورت کی وی وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ وَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. سورہ قمر کے سلور ذلے واللسم آیات کے دویسم آیات کے دودیرسم آیات کے سلیسم آیات کے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ وَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. لام فقط داخل ایمانہ قسمیہ فائدہ کی قسم ملی پر ذات وانی چمگا قرآن آسان کتاب را لے گلے دے. دا مشکلات ہوتا ولی ہوئی دی. مشکلات پا دے معنی سرا چکلا دیو ٹکی گون مصداقات بھی مفسر چکلا تفسیر لکی نو پا آغا وقت لکا مثال پا طور باندے سورہ فاتحہ دا نو پائے کہ غیر الموضوب علیہم والضالین موضوب اور ضالین نو مفسر جی کل تفسیر لکھلو نو موضوب دا غضب اسباب آپ یہود کیوں نو مفسر مانو کا چیدے منا موضوب علیہم دا یہود دا دی مانا ندا دا دی یو مصداق دے اور ضالین منوی نسوارا زلالت آغا اسباب پا آغا وقت کی آغا نخی آغا کی پا نسوارو کی موجود ہوئی. نو مفسر مانو کچھ دوالین من نسوارا دا دی مانا نا دا یو مصداق دی. اس پا دی وقت کی دا غضب اسباب زلالت اسباب چا کی موجود ان موضوب علیہم و دوالین دا آغا دی. قرآن کریم کے نو دیتا مشکلات دا صورت ہوئی. نو کله مفسر یو مانو کی بلبل مانو کی رے مانو نوی دا دا اغلفظ مصداق گوری. لکه مثال دوی مثال غلا دا نو چی او سڑے غلاو پی ناغت غل وی نو چی کلا پا یو کلی کی غلاو چی نو چی کم سڑے لکه وی دا غل دے پا بل کلی کی چی غلاو چی نو بیا بل سڑے نو وی دا غل دے نو چی سو غلا کئی ناغت غل وی دا یو مصداقی. نو مشکلات ہوتا پا دی لحاظ سر ہوئی پا دی وجوان دی دا قرآن کریم دا غضب اسباب گن ذکر کری دا انشاءاللہ اخفل جیبانی بداغی تفصیل کو دا زلالت اسباب گن ذکر کری. نو چاکی چاگا دا غضب اسباب بھی نا موضوب علیہم دیا اور چاکی چی بیا دا زلالت اسباب بھی ناغا زوالین دے. دا پینزو خبری دا ہر صورت نمخ کی پیجندل دا ضروری دی. کل دا پینزو والا یو صورت کی او کل پکی لگی وی ربط دا صورت انگلیس کے وقت کنیکشن ہوئی داورہ صورت اور انگلیس کے وقت ایم ہوئی دا دورہ چونکہ دا اکثر دی تر اسکول کالج لکان آئی دا پارا دا نوست نن سبا اسکولونا چیدی نا خطول انگلیس میڈیم کی دی. انگلیش میں اردو میڈیم دا پکی کم دے پختو میڈیم کھوڑو پاکستانا کابل کی استا دے افغانستان کے آتا پختو کیا سوئی پلا جبا کی دلتا پاکستان کے جہونگا جبا چیدہ دا پاکستان قومی جبا آغا اردو دا نو انگلیش چیدے دا انٹرنیشنل جبا دا بین الاقوامی ذکر انگریز اور دیر محنت کرے دے. شیخ القرآن رحمہ اللہ قائد محترم شیخ القرآن سے آئی فرمائی بدی ملک باندی انگریزانو 200 کال حکومت کرے دے آئی دیر محنت کرے دے. انگریزی انگلش چرے دا بین الاقوامی جبا دا انگلش چرے دا کنو پٹول دنیا کی دا چلی گی دا نور جبے پٹول ملکونو کی نہ چلی گی. اور دنن سبا معاشرے خلق چلی پنن سبا معاشرہ کی چی انگلش تا درزی نا پا معاشرہ کی ڈی رچت سڑے بھی اور اس کو اگر انگلش چیرے نو اگر عام شو دا انگریزان پہ محنت کرے دے. لوے عالم بھئی قرآن میں پسینہ کی پروتی احادیث میں پسینہ کی پراتوی آتا سو گوریم نا چی پتلونی اچولے اوغارا کے پڑے زورن کرے ٹائی اچولی وی اغل خلق سلامون کئی انگریزان پہ دے محنت کرے دے. مسلمان او پا خپل قرآن باندے پا خپل کتاب باندے پا دے باندے محنت نہ دے کرے نو دے قدر دخل کو ذہن تینے دے غرزولے.
نو په دې طریقې سره دا پنځه خبرې ربط د صورت، دعوه د صورت، امتیاز د صورت، امتیازات د صورت او څلورم تقسیم د صورت او پنځم مشکلات د صورت. دا پنځه خبرې د هر یو صورت نمخ کې پیژندل ضروري. کله یو صورت کې دا پنځه واړی، کله پکې لګي وي. بل عنوان طریقې د اثبات توحید. قرآن کریم چې کله توحید ثابتයි، د قرآن کریم نچوړ مقصد توحید دی. قرآن کریم الله را لګل دی لپاره چې د الله توحید ومنل شي چې الله ذات او صفاتو کې یو دی. نو د انسانانو مزاجونه چې دي دا مختلفو. بعض سړی هر خبره کې سوچ کوي. نو داسې خلکو لپاره قرآن کریم دلیل عقلیه طریقه اختیار کا. دلیل عقلیه محضه، دلیل عقلی ذکر کی او بیا ته پریږي تطبیق کې سوچ کوا. لکه سورہ بقره کې یو اجتماعات کې دلیل عقلی محضه ذکر کړي او سوچ د پاره تعالی پریږي. یا ایو الناس عبدوا ربکم، اے خلقو عبادت کوي درم تاسو، ځکه عبادت کوي الذی داغنم خلقکم چې پیدا کړی تاسو، والذین من قبلکم کسان چې مخکې تاسو نه دي. دلیل عقلیه مازه لعلکم تتقون، خامخا چې یریږئ د الله نه. دیتا دلیل عقلیه مازه وایي. دانګي سورہ رات کې دویم آیات وګورئ، دلیل عقلیه مازه. بیا لسمه سپاره سورہ رات اول سورہ یوسف پسې د سورہ رات دویم آیات کې الله الذي رفع السماوات بغیر عمد ترونها ثم استوى على العرش. الله ذات چې پورته کړی د اسمانونو بغیر عمد من السننا ترونها چې ویني تاسو دې لارو. دلیل عقلیه محضه. دارنګه سورہ نحل کې دا 15 آیات نا 18 آیات پورې او دا آیت 65 نا 70 پورې دلیل عقلیه محضه دي ته وایي. دویم قسم د دلیل عقلیه، دویم قسم دلیل عقلیه مسکت للخصم. خصم په باندې غلې کیږي. دا سره یو سړی جګړه کوي په توحید کې، تا دلیل وي دلیل عقلی ولا پیش کی نو جګړه چپ شي، خصم چپ شي. لکه سورۃ الانعام سپارہ آیت 46 وګورئ. دلیل عقلی مسکت للخصم. دلیل عقلی چې جګړه په باندې غلي کیږي. قل ارایتم ان غض الله سمعکم وابصارکم وختم على قلوبكم من اله غیر الله یاتیکم به. وَوَتَا أَرَأَيْتُمْ وَيَبِنَيْ تَاسُو یام بیونی خبر را کئی ما تینا خز اللہ سماکم کو اخلی اللہ طاقت دولی دولتانسو وامسارکم طاقت دلی دولتانسو وختم علی قلوبکم امور لگئی ستاسو پزرون باندی من الہ غیر اللہ سوک کے بل الہ بل مددگار بلا جترا بغیدان لانو یاتیکم بے چراتو کی تاسو تاو بھی پدیسی جنوبانی بھی کی دا ہی ضمیر دا پا اعتبار دا ما ذکرہ دے ٹولو تارا جیرے سما ابصار او قلوب دے ٹولو تا یاتیکم بے چراتو کی تاسو تاو پدیسی جنوبان دے دے وچپ شی دے دوئی دلیل عقلی مسکت للخصم. دارنگی درہم قسم دا دلیل عقلی درہم قسم دے دلیل عقلیہ اعترافی. خصم مخالف چیزیں ناغا اعتراف کی. کلا کلا قرآن کریم مشرک مخاطب کی چے عقل لکار نے کہی صفات دا مخلوق دا اللہ صفات مخلوق لور کے لگا نمونو گرئی
سورہ عنکبوت کے آیت نمبر 61 یوش پیتی یوشتم سپارہ سورہ عنکبوت آیت نمبر 61 یوشتم سپارہ اول دویم مقصد آیت 61 یوش پیتا وَلَئِنْ سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ دلیل عقلیہ اعترافی وَلَئِنْ سَأَلْتَهُم وَكَتَبُوزُ كِتَدَدَئِنَو مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ چا پیدا کری دی اسمانونو والارض وزمکے وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ اور چاہتا میں کری دی نور اسپوږمۍ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ دے اعتراف کی خواہی بدئی اللہ تابع کی لَيَقُولُنَّ اللَّهُ خواہی بدئی اللہ دیتا ہوئی دلیل عقلیہ اعترافی دانگی نورم یو آیات بلو گو رئی سورہ زخرف کی 50 سپارہ 9 آیاتو گو رئی دلیل عقلیہ اعترافی 50 سپارہ سورہ زخرف آیت نمبر 9 وَلَئِنْ سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ وَلَئِنْ سَأَلْتَهُم وَكَتَبُوزُ كِتَدَدَئِنَو مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ چا پیدا کری دی اسمانون عظمکے لَيَقُولُنَّ خواہی بدئی خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ پیدا کری دی عظمکے اسمانون غالب عالم بادشاہ دلیل عقلیہ اعترافی دانگی انسانانو کی بعض طبیعتون دا چو چاگئی دبل سری خبرہ زان تا دلیل کرزئی چو بورا فلانی دا خبرہ کرے دا طبیعتی دا سی دبل سری خبرہ زان لا دلیل کرزئی پلا پاکے سوچ نوی ناغی طبیعت دلیل نقلیہ ہوئی دلیل نقلیہ قرآن کریم دا طریقہ بے اختیار کا دا سی خلق کی آزان لبل دلیل گرزئی ناغی دا پا دلیل عقلیہ نقلیہ دا دلیل نقلیہ دا کل بیا دا پیغمبران نو دا انبیاء علیہ السلام نا سورة الانبیاء واللہ سمجھ سپارہ آیت نمبر 25 دلیل نقلیہ من الانبیاء وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون انبیاء علیہ السلام طول دا مسئلہ بیان کرے وا وما ارسلنا من قبلك من رسول اور نورا لگلمگا مکنستانے سیو پیغمبر الا نوحی الہی مگر وحی بکلم گادتاو انہو شاندادے لا الہ الا انا فابدون نیچے بلا جتراو بل مشکل کشا مگر زیماو فابدون پس عبادتو کئی زماو فابدون ان عبادتو کئی زماو کل دلیل نقلی دیو پیغمبر نے ذکر کئی سورہ اعراف کے آیت نمبر 59 یو کم سپیتا دا نوح علیہ السلام نا دلیل نقلی دا یو پیغمبر نا اتمل سپارہ سورہ اعراف آیت 59 دا نوح علیہ السلام نا دلیل نقلی لقد ارسلنا نوحا الى قومه وقال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره نوح علیہ السلام یا قوم اعبدوا الله وقوم زمان عبادت لکشام کئی اللہ تاو عبادت کی در زویرہ تمامینا یا قوم عبد اللہ وقوم زمان عبادت لکشام کئی اللہ تاو یرا دوتے تو کئی دا اللہ نو تما دوتے تو کئی دا اللہ نو منا دوتے تو کئی دا اللہ سنو ما لکم من الہ غیرو نیچنتان سرپانا بلا جترا بوید اللہ نو بیا دلیل نقلی دا حود علیہ السلام نا آیت 65 وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ حود علیہ السلام یا قوم اعبدوا اللہ وا قوم زما د عبادت ټول اقسام کوي الله تا
ما لکم من الہ غیرہ نیچ رتا سر پارو بلا جترو بغیر اللہ نو. بیا دلیل نقلی صالح علیہ السلام نا یو پیغمبر نا دلیل نقلی پیش کی. آیت نمبر 73 کے وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. بیا دلیل نقلی شعیب علیہ السلام نا آیت 85 سورہ اعراف وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. یو پیغمبر نا دلیل نقلی پیش کی. دارنگی دلیل نقلیہ کل دا اولیاء کرام نے پیش کی. لکہ سورہ کہف کی دا اصحاب کہف دا سورہ کہف پہلسم اسپارہ آیت نمبر 14 سوال لسم دلیل نقلی من الاولیاء دا اصحاب کہف دا دلیل نقلی پیش کی. آیت 14 وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ إِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. وربطنا پٹھو لگولی منگا علا قلوبیم وزنو ددائی باندی اذ قامو کنا چیودر دندائی وقالو نغویلی ربنا رب السماوات والارض رب زمگا رب دا اسمانونو دزمو کو دی. دلیل نقلی دا اولیاء کرامونا. کل دلیل نقلی من الجناتو کل دلیل نقلی دا پیریان نا ذکر کئی. سورۃ الاحقاف وگشتم سپارہ آیت 29 گو رہی. دلیل نقلی دا جناتنا دا پیریاننا سورہ احقاف وگشتم سپارہ آیت 29 یوکم دیرسم وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِم مُنذِرِينَ. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ کلا چراوالو المنگا تاتے اور ٹول گئے پیریانو یستمعون القرآن واقع غدل اے قرآن تاؤ فلما حضروا کلا چی حاضر شو بیان قرآن تاؤ قالوا ویندی پا اشارہ انسیتو چم شئی فلما قضیار کلا چی برا شو بیان دا قرآن واللہ الى قوم منذرین لال القوم تاؤ یرور کون کی دلیل نقلی من الجنات من الجن دلیل نقلی دا پیریانونا. دارنگی دلیل نقلی دا ملائکونا سورہ صوافات درستم اسفار کو رہی صوافات آیت 165 یوسلو 55 دلیل نقلی دا فرشتون ملائکونا وَإِنَّا لَنَانُ الصَّافُونَ وَإِنَّا لَنَانُ الْمُسَبِّحُونَ. فرشتے ہوئی وَإِنَّا بِشَكَمُنْگَا لَنَانُ الصَّافُونَ خامنگا سب ترن کیوں وَإِنَّا بِشَكَمُنْگا لَنَانُ الْمُسَبِّحُونَ خامنگا پاکی بیانون کیوں دا اللہ پاکی بیانون مصبحون. دا دلیل نقلیہ کل یو پیش کئی کل اجماعی پیش کئی. دارنگی دلیل نقلی دا ایوب علیہ السلام نا سورہ انبیاء کی سورۃ الانبیاء ولسم اسپارہ ہو رہی. ایوب علیہ السلام اللہ تعزیز کئی سورۃ الانبیاء ولسم اسپارہ. دلیل نقلی دا ایوب علیہ السلام نا آیت 83 ولسم اسپارہ سورۃ الانبیاء وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَىٰ رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. وَأَيُّوبَ یاد کا ایوب علیہ السلام اذ نادا استضرّا کلا چیزی دیو کنبو پل ربتاو انی مسنی الضر یقناً زچیماو رسید لنماتا تکلیفاو وانتا ارحم الراحمین آتے بہتر درام کون کناو واستجبنا لونو قبلتیاو کم گندلراو وکشفنا نلرکمگا ما بھی چپدبانی من زور اندر تکلیف ناو تکلیف متینا لرکو. دلیل نقلی دا انبیاء علیہ السلام دا یو پیغمبرنا دا دلیل نقلیہ قرآن کریم ذکر کئی. دارنگی کلا قرآن کریم مسئلہ توحید
اور ذہن ته ورځي نو دلیل وحی پیش کی. دلیل وحی کله عام او دلیل وحی کله خاص. دلیل وحی عام دا مطلب چې الله پاک قرآن پاک د عام انبیاء علیهم السلام قرآن کې د عام انبیاء بیان کړي چې ټول ته دا حکم کړو چې زما توحید خلقو ته بیان کړي. لکه مخکې سورۃ الانبیاء کې 15 آیات موږ وی دلیل نقلی د انبیاء نه اجماعي وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. ټول پیغمبران دا مسله بیان کړو چې الله وې زما عبادت وکړي. دانګي توحید خلقو ته بیان کړو. نبی علیہ السلام جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه تعالی حکم کړو چې زما توحید خلقو ته بیان کا. لکه سورہ کہف یوصل لسم آیات آخری آیات. سورہ کہف کی آخری آیات یوصل لسم 110. قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. قل انما انا یقینا بشر مثلكم سره مستاسو بشانتی. خو فرق دا دی یوحى الی یقینا چې ماته انما الهکم اله واحد یقینا مددگار تاسو مددگار یکیو دی. ومن کان یرجو لقاء ربه نسوک یقینا ساتي د ملاقات دنقن فلیامن عملیو کی عمل خور سره کی سار پاسی اسی عمل نا عملا صالحا عمل نیک عمل مډیر خلق کوي. و نیک عمل باندې اعلی قبلیږي چې ولا یشرک بعبادت ربه احد. اسدار پیدا نه کې په عبادت درو کول کې هیڅوک چې شریک او اسدار سره پیدا نه کې الله سره. نو دیتا دلیل نقلیه کله انفرادی کله اجماعی کله دلیل عقلی د انبیاء علیهم السلام نه یو کله د پیریانو نه کله د ملائکو نه کله د نیکانو بنیګانو نه. دانګه بل طریقہ د قران کریم اثبات توحید الحلف قسم. قران کریم مسئلہ توحید اول دلیل عقلیہ بیان کی. دلیل عقلیہ پائے کہ بیا مختلف کے دلیل عقلیہ محضہ دلیل عقلیہ مسکت للخصم دلیل عقلیہ اعترافی بیا کله دلیل نقلیہ کله دلیل نقلیہ اجماعی کله انفرادی. دانګي مسله توحید ثابت ای کله دلیل وحیہ. سلورمه طریقه د اثبات د توحید الحلف. دا عربو دا قاعده وا چې یو خبره به ثابتولا نو قسم به باندې خړلو او په دې باندې بیا د عربو اشعار هغه گوادی. عرب وی فإن الحق مقطع ثلاث یمین او لقاء او جلاء. دا حق فیصله په درو سيزونو باندې کی قسم بخوري یا به مخامخ کیږي او جلاء یا به سره تل زیبا. دانګي بل شاعر وی عربو حلفت فلم اترك ريبة وليس وراء الله للمرء مطلب. قسم یو خلو تا ته شک پرې نه خو د الله نه سوا بل د اطمینان څه شی دی. د الله په ذات مې ته قسم خورلو. قرآن دانګي د قسم بیا ګڼ قسمونه دي. پښپګ مانو باندې قسم راځي. شپږ قسمونه دي د قسم. یو قسم د قسم د قسم خورل کی مطلب دا وی چې زه په کوم شی باندې قسم خورم نو کله دروغ ما نو دې ما ته نقصان ورسي. لکه والله چې دا کار داسې دی او کدا نوی نو ما ته الله نقصان ورسي. مشرکان با د غیر الله ونم باندې قسمونه خورل او قسم په غیر الله دا ناروا دی. ځکه چې چا په نوم باندې قسم خوري نو هغه مطلب دا وي که زه دروغ وایم نو دې ما ته نقصان ورسوي. لکه پښتانه وایي چې په پیر بابا مې قسم وي. دا څه شی دی؟ دا الله نه سوا بل د اطمینان څه شی دی. د الله په ذات مې ته قسم خورلو. قرآن دانګي د قسم بیا یو قسم د قسم
د فلانی کول راکا. نو قسم بغیر الله حدیث شریف کې راځي من حلف بغیر الله فقد اشرک. بغیر الله چې قسم وکړو شرک ته وکړو، د شرک وکړو. او بل حدیث شریف کې راځي من حلف بغیر الله فليقل لا اله الا الله. چا چې بغیر الله قسم وکړلو او نو دې کلمو وایي چې ایمان تازه شي. دویم قسم قسم دا دې چې په چا باندې قسم خوړل شي، مطلب دا داوی چې په د باندې دې رحم وکړي شي. قسم د پاره د ترحم، د پاره د رحم. لکه قران کې راځي سورہ ہجر کے آیت نمبر 72 کے لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، یعنی عمر در کړي شي تا ته پته وځو لګي چې دا خلق مستی. لوط علیہ السلام قوم یادای پته تا ته الله عمر در کو نه پته بولېږي دی وو پیژنې. قسم د پاره د ترحم د رحم. دریم قسم قسم دی د پاره د دعا. د قسم خورل کی مطلب داوی دعا وی. مشرکان نبی علیہ السلام ته خطر علی غلو چې تبا خپل انجام وګوري، یعنی موږ وته عمل کو. حسن رضی اللہ تعالی عنہ جواب کې بیا ویلو سوکل تو بنیتی لم تروها تسیر النقنا طرفه کداو. زدی بور کړي سما په خپل بچو باندې، یعنی زما اولاد دې مړ کړي شي، مړ کړي شي که تاسو زما دا شنو غبان په کدا غربان ونه لیدلو. کدا غر اوس وته عرب کودای وای، کودای چې زما په تاسو باندې حمله کوما. مطلب د دې قسم دا شو چې خدای دې جون راکی نو زما تاسو به وی نه چې زما په تاسو باندې حمله کوم. یا جنان چې کله چې په اتم کال د هجرت مکه فتح شو، نبی اسلام حکم کو چې یوسو اسونه د حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ په مشره کې اولې گئی چې دا قسم پوره شي. نو دا دریم قسم قسم دا قسم خورل کی مطلب دعا وی. سلورم قسم قسم دا د پاره د شهادت وی. مقسم به قسم چې سوکري نه مقسم به گواکۍ په خپل مدعا باندې. او قائد محترم دلته شعر وی قسم بلب میگونی تو و زلف شبگونی تو که تو محبوب دل ربائی. دارا فارسی یو شعر دی، فارسی بانان وی ستا پا شنڈو ستا پا زلفان میرے قسم بھی چیتا خیستا ہے، یعنی ستا دا شنڈ و زلفانی گوا دی چیتا خیستا ہے. دیتا قسم لشہادت وی. بل مثال بعض خلق وی چی ستا پا اجرہ باندې پا دیرہ میرے قسم بھی چیتا سخی. مطلب دا چې ستا په دیره کې کټونه گوئی کوي، تا دستخان گوئی کوي چې ته سخی. قرآن پاک کې اکثر قسمونه چې دي دا بطور شهادت راځي. لکه والسماء، نو خلک کوئی قسم دی په اسمان، والسماء شاهد دی اسمان، والطارق شاهد دی هغه ستوره، والصافات صفا شاهد دی هغه فرشتي صف تړون کی. دارنگی والعصر نو خلق مانا کہ قسم دی پا زمانہ نا دلتا قسم پا مانا دا شہادت تے. والعصر ان الانسان لفی خسر شاہد دا زمانہ چیتا پا غفلت کی زمانہ شاہد دا. سار شو تدغسی دا غفلت پا خوب بانیو دے من دی قضا کو من دیو نکولو ماسپخین شو تا منزو نکول دا دین سکار دیو نکو د دنیا په کارونو باندې لګیای آخرت ته تیاریو نکو. دا زمانہ ستا په عمر باندې شهادت کوي، په تا باندې گواہی کوي. والعصر شاهد د زمانہ ان الانسان لفی خسر، انسان په تاوان کې دی. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات تاوان کې نه چې مؤمنان دي عمل د نبی علیہ السلام په طریقه کوي. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یو بلتا د حق ترغیب ورکی، یو بلتا ترغیب ورکی په صبر باندې. دانګي واللیل اذا یغشا والنهار اذا تجلى. شپه او ورځ دا شاهد دي، یعنی چې څنګه د زمانہ کې فرق دی، یو شپه دا او بل ورځ دا گواهی په دې خبره
چې ستاسو اعمال دا جدا جدا دي. ان سعیکم لشتا، ستاسو اعمال دا جدا جدا دي، یعنی نیک عمل او بد عمل دا دواړه نه دي برابر. څنګه چې شپه ورځ نه دي برابر، دارنګه ورپسې بیا سورې زوحا کې والضحا واللیل اذا سجا، رڼا او تیاره ورځ او شپه دا گوادي چې ته مختلف الحال، دا حالات مختلف دي. نو دې ته وایي قسم په معنا د شهادت. دارنګه سورې سواد کې وایي سواد والقرآن ذکر، شاید قرآن د پن کتاب، بل الذین کفروا فی عزة و شقاق. دلته قاضی بیضاوی رحمه الله او کشاف هغه حیران دي دلته چې والقرآن ذکر قسم دی او بل د اضراب د پر راځي. دا دواړه جملو کې فرق دی او جواب د قسم وروسته دی. نو په قسم او جواب د قسم کې جمله معترضه نشي راتلی او دلته بل راغلی دی. نو که د دې جواب دا وشي چې حذف ته، نو جواب د قسم نه حذف کیږي. شیخ القرآن رحمه الله قائد محترم شیخ القرآن صاحب ای چې کما معنا کوي نو پاغي سره اشکال بیا ختم شي چې دلته د قسم نو مراد شهادت ته. معنا د آیت دا چې شاهد دی دا د پن کتاب چې کافران په سخت خلاف کړي، ځکه چې شاهد گواه معنا واخلي نو بیا جواب تاجت پاتې نشو. په دې معنا سره هغه لفظي اشکال ختم شو. دارنګه پنځم کې سما قسم په اصول د ایمان باندې خلل شي، یعنی د ایمان اصول آی گواه کړی دي چې دا رښتیا دي. د ایمان اصول اول توحید، ان الہکم لواحد، یقینا تاسو الله تاسو حاجت را مشکل کو شایو دی. دویما اثبات رسالت، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، شاید قرآن د حکمت کتاب چې ترشتینه پیغمبره. او دریما صداقت الکتاب، سورہ سواد کې وی والقرآن ذکر، شاید قرآن د پن کتاب. سلورم قیامت، سورہ قاف کې وی والقرآن المجید، دا د بزرګۍ کتاب گواه دی. نبی اروس وی کذالک الخروج، دا اونې بوټي چې من څنګه ځمکه نه روکا دا چې به تاسو د قبرونو نه روباسما. نو دا قسم دا خلل شي په اصول د ایمان باندې. شپږم قسم دا قسم د انسان په خو او خراب صفات باندې خلل شي، یعنی د انسان په خو او خراب صفاتونه آی گواه کړی دي. لکه سورہ عادیات کې الو ان الانسان لربه لکن، اسونه گواه کو والعادیات ذبحا، اسونه گواه دي چې ان الانسان لربه، چې انسان د خپل رب ډیر ناشکر دی. اسونه ته مالک چاره ور کوي، وراک ور کوي، نو اسونه د مالک تابعدار دي. او انسان ته الله رزق درکې، ته د الله تابعدار نشوي. ان الانسان لربه لکنون، انسان د خپل رب ناشکر دی. نو دا شپږ اقسامو د قسمو. کله چې مسله توحید بیان شي په دې باندې دا ټول دلیل عقلیه، دلیل نقلیه، دلیل وحیه، الحلف دا ټول بیان شو. نو بیا تا مخاطبین چې دین دا با چې څوک اوري قرآن آئے کې بدرې ډلې جوړ شي، یو استامرګری شي، یو بخلاف شي، او بل با مذبذبین شي. سورہ فاتحه کې دا درې ډلې ذکر کوي اجمالاً. خلق بدرې ډلې شي چې ته قرآن بیان کې، نو سبا منقادین شي او سبا غیر منقادین، سبا منون کې سبا غیر منون کې، دا ډلې به جوړ شي. دارنګه قرآن کریم چې کله مسله بیانوي، نو چې کله یو مسله قرآن بیان کی نو پای باندې دا مختلف قسم دلیل پیش کی. نو چې څوک هغه مسله مني ناغله بشارتونه ورکی، خوشخبری وته ووري. لکه یو سړی داغه بچی دي، څه تابعدار دي، نو داغه صفت کوي، ایله شاباسه ور کوي، او څه نافرمان دي،
نو ایلا زجر او تخویف ورکی رٹن ورکی وینا وتکی وخی ادب وتخی دارنگی چکل قرآن کریم سوک امنی توحید امنی ایلا قرآن کریم بشارتون ورکی کلا کلا یو سڑے داشی چا مسئلہ نمانی او آغا اعتراضون کئی نو داغا آغا اختلاف و آنا فرمانی آدھی تو رسیگی چی آغا دزو پزر بانی مہرو لگی ختم اللہ ولا قلوبہم سورہ بقرہ کی وئی مہر والد اللہ دزوی پزرون باندے دلتا اعتراض راتو چی دا مہر وطا اللہ اولو پزرو نو بیادن ولی حساب اخلی ختم اللہ ولا قلوبہم بیا قائد محترم شیخ القرآن سے کلچ اصول بیانی بدی دے کہ آغا بیا یو دو مثالون ذکر کئی دا حافظ شمس الدین ابن قیم رحمہ اللہ دا مثالون دو پیش کی یو مثالو دا اسو یو اس تے نستا ساتل ہے ستا خواہ خلا چھتا پا دی اس سوریگی او کن سوریگی تا پی سور شوی واگی ستا لاس کی گی بیا ستا خواہ خلا تا دل پند ورکے سپیڈ ورکے ایکسیلیٹر دباوے او کنا دا ایکسیلیٹر دا غواگی دی نو دا ستا اختیار کی دی کنا جیتا ازبانی سور شوی تا پند ورکا او واگی ستا دا لاس نوش لی دلی نو بیا ستا کنٹرول ختم شو اس خواسون نشتا دا موٹر مثال بدر کم موٹر کی گاڑی کی تو سوری نئے گاڑی دے او تا ستا خواہ دا گاڑی کی سوری گی او کنو سوری گی تو سور شوی گاڑی کی گاڑی دے سٹارٹ کو گاڑی دے روان کو او گاڑی لدے پون دور کا ایکسیلیٹر دے ور کو گاڑی دے 100-120 تو رسولو پدے کے بریک کار پریک ہو چې بریک کار پرې خو بس تا د لاس نه کنټرول لاړ اوس د ګاډي خوښه ده چې په څه باندې ورځي اوس بریک کار پرې خو ګاډی ډایرکټ شو نو دغه ځای ته ته چا ورسولې تا خپل ځان دغه ته ورسولو ګاډي کې ته سور شوې تا ته اختیار و تا ګاډی سټارټ کو تا اختیار و تا ګاډي له سپیډ ورکو ستا اختیار و او بیا چې کله بریک کار پرې خو نو ستا دا اختیار نه بیا ګاډی ووتو بیا ستا د وس نه گاڑی ہوتو بیا به تو لګورې اکسیډنټ وکې یو ځل دې دا سي رجون میاشوا دوره شروع وزمګه زه د کندرو تتل مردان ته واپس راتلم کندرو نه راوړې د منو دالته زمان سترګې پټې شوې ودشما چې ودشما گاڑی 60-70 سپیډ کې روانو چې ما سترګې وغړې دي گاڑی خو 60-70 سپیډ کې روانو دا کمپلیکس چیرے دا اسپتال ندی چوک تر ندی شمو چوک بندو دو وابدیل غٹ گاڑی والارو اوز دا زی کی بیا دو نزی کی لس پینزل لس گاما کی گزا کی دی کی خو بیا بریک کار نکی کن 60-70 سپیڈ کی روانو نو ماستر کی او گاڑی دی او پوی خبانی پا گاڑی ورلم نا موٹر والارو اگا بیا پا وابدی گاڑی او پاگی بانی ورلو نا ټول مخ کرو تو ټول گاڑی ولګی دل دا بیا کنټرول نه بار شو خدا دې ته چا ورسولې ته گاڑی کې زور شوی تا روان کو او چې بریک ته کار پرې خو نو بیا ستا اختیار نشتا نو دا چې دا یو مثال دا ورکړي دوی مثال قائد محترم شیخ القرآن صاحب دا خیسته شکل ورکړي یو خیسته شکل دی اتاولی دلو نو یو نظر آئی بانی مواخذہ نشتا بیا استا خواہ خرجتو تا گوری او کنا دوبارہ دی وطاو کتل ناغا نکستا پزلکی جوڑ شو بیا درم دل ستا اختیار دی تو لگوری او کنا پا درم دل لیو کتل ناغا نکس آغا پزلکی پوخ شو استا اختیار نا کنٹرول نوستو وطی بیا دی لگیاوی دا ایس خبری کئی بیا ولزان با دی نخ کاری بیا پاگی بانی دی فخر کئی نو دا غزیل تا چاو رسولی درم مثال دا جج ور کئی جی جج ملزم لپانسی ور کی ویارا فلانے جج چونو فلانے پانسی کو نو ولی دا جج چتا دا چاونوی چرا دیر ظالم جج دے
چې په پلانې پانسی کو د 508 روپیو خېجولو دا چانه دی ویل دا ولې ځکه هغه باندې قتل ثابت شي قتل به ثابت شي نو هغه د خپل عمل سزا ملو شي جج ته نسبت ځکه کیږي چې هغه ته اختیارات حکومت ورکړي په دا کورسۍ کېنولي اوس یو سړی دا قتلو کې بل راشي دلته کورسۍ واچي او دلته کېني چې دا ولې ماته دا ملزم او دې په 500 ډالرو کې نو دا څوک مني اصل اختیارات نشته نه جج په کورسۍ چې څوک ناسي حکومت ته اختیار ورکړي دی اګوان او وری ګوان پیشي قتل ثابت شي اب یا اډرو کی دا چانی دی ویل چې د سره ظلم نو ختم الله ولا قلوبهم چې الله په نسبت الله ته نسبت ولیکي چې الله والقدر خیر و شر من الله تعالی خالق ته هغه ته نسبت پرې وجه کیږي باقی د انسان د عمل خپل نتیجه ده نو د په مهر په ځل باندې مهر لګیدو د وجه یو څو آیاتونه په دې باندې به پیش کوو ان شاء الله مونږ کوو مینس کې بیا نور سبق وکړو اذان وکړي